السلام علیکم ګرانو مینوالو، زیم ستاسو ورور ستاسو مرګری آصف خان په دغه هیله چې روغ جوړ خاد او آباد به. لعنت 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 په پوزیا احمدزی، لعنت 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 په پوزیا احمدزی، لعنت. ګرانو مینوالو، د دې کنجرې دا تصویر چې څوک هم ویني نو لعنت پی ضرور وای، ځکه چې دې زمونږ د پاک قرآن بے حرمتی کړی ده. نو دا چې کوم ځای کې هم وینې، که په فیسبوک کې وینې، که په یوټیوب یې وینې، نو په دې کنجرې باندې ضرور لعنت وای. او لعنت پیو پیر نه په زر کاره ته په دې کنجرې باندې لعنت لعنت لعنت، او په دې کنجرې باندې په هزار واره لعنت لعنت لعنت. الله تبارک و تعالی دې داسې خلق تباہ او برباد کی. الله رب العالمین دی زمونږ د خپل پاک قرآن او د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم حفاظت په خپل وکړي، او الله تبارک و تعالی دې داسې خلق تباہ او برباد او نیس او نابود کی. زمارونو زماره طرفه تاسو ته دا خواست دی چې داسې قسمه ته پوسټ تاسو په فیسبوک باندې وینئ نو ډایرکټ پی رپورټ کوئ، داسې قسمه ته پوسټ بالکل مشیر کوئ، بالکل یې مشیر کوئ، پلیز مهرباني وکړئ. او داسې قسمه ته پوسټ چې تاسو په فیسبوک باندې وینئ نو پلیز مهرباني وکړئ او په دې باندې ډایرکټ رپورټ کوئ. او د داسې قسمه خلکو دپاره د قهر خیره کوئ چې الله تبارک و تعالی تباہ او برباد کی. الله تبارک و تعالی دی نیست او نابود کی. پاک رب العالمین دی تباہ او برباد کی. یا رب العالمین داسې خلق نیست او نابود کی. یا رب العالمین اسلام لا بری ور کی. یا رب العالمین مسلمان لا بری ور کی. یا رب العالمین مسلمان چې په کوم ځای کې هم دی، یا رب العالمین تی په خپل حفاظت کې وساتی. یا الله زمونږ د قرآن حفاظت وکړي.